یو اشتما فائدہ امام ابن قیم سے بوئی سورت مشتمل دے پا شفاء القلوب و شفاء الابدان بانی ایاک نعبد و ایاک نستعین کی علم و معرفت و عمل دے او دا دین اوئی شفاء دا زلون رازی او شفاء دا ابدانو حدیث کی راغلی گنا گڑی پی اغستی وی نو شفاء القلوب ہم دا و شفاء الابدان ہم دا حدیث دا لدیغ چیو تاوئی دو اشتما پائدہ نواب صدیق سے بوئی تفسیر پا دھول بیان کے چھ پاتے ہم مشتمل دا پا بیان دا توحید پا دیر شتو جوہاں تو بانے بے التزان لو گو رہی خبر اڑے رو دی گی در اشتما پائدہ امام ابن قیم ہوئی سورہ پاتے ہم متزمین دا طول آسمانی کتابون لو دا طول انبیاء دعوت لہ مدارج السالکین کی ہوئی سلی رشتما پایدن صورت پا الحمدللہ شروع کو اشارے وقت نزول دا قرآن تا چھتا دربی نعمت دے نو دا اللہ شکر ہوئے وا سورہ کحو کم دیکھنا الحمدللہ اللہ زیان زلال عبدیل کتاب قرآن تا کین استی دا اللہ حمد ادا کا پینز رشتما پایدن غدا دے چھ سورہ پاتحان مقدمہ دا قرآن کریم دا مقدمہ مختصر ہے کنا چھ سامین ستڑی نکی نو پاتے ہم لنڈا گنتے دے چھ سڑے ستڑے نکی دویم مقدمہ کی غرض براعت الاستحلالی چھ دس ارتکی ہوئی چھ رستا مضمون تا اشارہ ہوشی داما مخ کی ویلیو سورہ پاتے ہر طول خلاصہ را جمع کئی پاتے ہاں کے جوامع الکریم می ویم مقدمہ کے نو پاتے ہم مشتمل دا پا جوامع الکریم بانے مقدمہ کی ابتتا دا اللہ پا حمدینو دیکھم دا التنویر و تحریر دا ابن عاشور دا پیدہ لکلے دا چھ دا صورت مقدمہ دا ذکر دیکھ مقصد بانی مشتمل دا لنوالی بانی دا برات استحلالم دے جوامع الکلمم پکے دے دا اللہ حمدم پکے دے دا سو پیدے شو پنجش پیدے وغیر ذالک نور اندینو پینزیش دا او پنزوس وقتی نیوی او دا پینزه پینزه چه دے کرا واخلی ماشاءاللہ سورہ پاتحان دا سم گنج خدا استخا دا اللہ رب العالمین دا لوی خزانون ایو خزانه دا اسی عجیب کتاب اللہ چه دا سیزن اشنا نشنا خبری چه سونه را گره دا قرآن اگون پایدور کئی دویمہ مسئلہ دلتا مفسرین و محدثین مسئلہ دا امین ذکر کئی امین خو صرف دیر مسئلے ہوئے ہیں خلقو صرف دیل راوہ چھو اس پہ تیزے ہوئے ہوکا پہ قلع رہے ہوئے نا امین کے دیر خبری اچھا اوڑو کے اٹکے خونا دے حلین موئی ویکلہ چھرے سورہ پاتحہ ختمہ کڑا ابن کثیر لکھنی دی مستحب دادے و سنت دادے چہ تب آخر کے امین ہوئے امام شوکانی ہوئی و تواتر تدیبان حدیث رسیدلی دی چہ تب آخر کے امین ہوئے بلغت حد تواتر ہے قرطبی دکلی دی چہ قاریل سنت دی چہ دپاتے ہی نپارک شی چل غلے شی او امین ہوئی دی تیمیز ما ہوا قرآن ما هو القرآن مما ليس بقرآن چه قرآن ده غیر قرآن ده جدش مسئله ده امین که یوسو مهم خبری دی انشاءاللہ پا عنوان ده پوائدو بانی ویو اول پایده دادا امین روستا ده پاتحین سنت ده برابر خبر دا که منز که او که دمون نباری که پا منز که دیو ریدلی او که دمون نباری خو تبا امین وید پاتحی نرستا او دلیل دا دی عموم دا ویلو دا امین دی
ابن عطیه لیکلی دی المحرر الوجیز کی چه پا مقتضا هذه الاثار وی دی حدیثونو تا چه گوری تقاضای دادا چه ان کل داعین ینبغی لهو پی آخر دعایی ان یقول آمین وکذا کل قاری للحمد پی غیر صلاته بس هر دعا بسی امین ویوا او کلا چلی سورہ پاتحا واوری دل امین ویا من مسلم من امام و معموم قرآها و سمعها که امامی و که مقتدی که اوری دلی و که آغی ویدی او بے ابن عطیہ اثار نقل کردی دی چھے دعا کی بام امین ویم سورہ پاتحہ کی بیم وی داخل بیم وی و خارج بیم وی داندہ چھے منس کی بیم وی دسی بیم وی امدہ وجہ دا امام نووی دی کدی دی المجموع درین جز کے چھے امین دا سنت دے کل چھے پاتحہ نا پاریخ شی کہ امامی و که مقتدی که زان لمنز که اون که یو که پجمعی که خزه یو که سڑی که ماشوم یو که ناستی یو که ولاره یو که ڈڑه والی که نپل منز که یو که پرز منز که که سری منزی یو که جهری منزی دوی ما پایده امین گره جز ده قرآن نه نده امین چه شه نده؟ جز ده قرآن نه نده او پده بانی ابن عادل اجماع ذکر کرده القول في امين ليست من القران اجماعا دمشقي وي الوسي لكل دي روح المانيكي وليست من القران اجماعا اجماعا ده القران نه ندي ده وجدا مصحفونو کې دالي کل شوي نه دي ولي قرطبي وي چې تمييز د قران د غير قران نه راشي قاسمين لیکلي دي وليس من القران بدليل انه لم يثبت بالمصاحف بازی خلق دے باندے پوئی نیشی کنا یو مولای سے بیان میں او ریدو چاہی را تا کیا سٹو آو رہو وی دامین پا قلار دے والی پا پٹا والی دے وی قرآن کے پٹ لی کلے دے وی کم جائے پٹ لی کلے دے زیر مگدو خیر چھتو وی قرآن کے پٹ لی کلے چھتے پٹ لی کلے دے استاذ ترکیب کہو زربا پیال دے و زمیر پکی دے پٹھو اگر پائن لے مستطر دے سادہ ہونتے تاریب ہوتا ناسو تو اللہ پٹ دے خدا پٹ خکارہ کھا وہ لوگ آڑی دا بس انگئی جے ار وقت دے پٹو پٹو سیزو دا نارینہ بچی سم دا گوت علم دا کڑے دا پان سلئی یوے سرائی کلے دا بلے سرائی کلے دا بلے سرائی کلے درے مکر خکے چڑتا یا ویات راغلے ہوا اللہ اللہ زی ندوے لے جے پٹ ہوا میرا ویستا نو استاز وای چې زربا پیان دی او دا هوب کې دی هغه پاین دی وای مولوی سه بیگا ما درې مکر خکې راستل اعلان دی غا پټ وای منګره وبسو کنه اخله کوی وای دا پټ مدونه دی او پیزان یو چته یا قصه ده دا د سادهګانی بیړاګان چړاګانی دی دینه څه خبرې امین وای پټ دی ځکه چې قران کې پټ لیکل کم ځای دی کنه پټ تا پټ مونږ ته خو او کتی نه په دوربینې نه که زربین وای څه شي باندې تالی دی سلی ونی دا شڑی وی دا دوئی ما خبر وی چی امین گره جز دا قرآن نا نده دری ما پایده لپس دا امین که دو لغت دی یو لغت پا مدسا ده آمین لکا فاعیل پا وزن بانی آمین فاعیل او دویم پا قصر ده لکا امین پا شان ده یمین امین یمین ده سی لرن نرون ده جوهری لکھ دی و تشدید المیم خطا ہونا چوک چدا امین مشدد وی لکہ باز غلو وی امین نا امین نا دی سب اللہ باللہ دا حسن او دا جعفر صادق نا چکم شد نقل لے چگوی چدا ما مشدد وی او دا اما نا دی ام قصد وی لے کی گی امین مانا نحنو قاسدو کا نحو کا ستا پتر اب من قصد کو وی دا مانا غلط دا دلتا دا شد معنی ندا قرطبی شوکانی دا نقل کری دی
آمینم شیوالی و آمینم شیوالی طریقه معنی بیویل پکاریخا بعضی خلوک دا سم دا گوتو پوچو که ودریگی او چه غطیو باسی دا یو شد پزیب که چلور شدونه پیدا که ننه پکار هر کار پخپل اندازه کول غواړي سلورم پایدا معنی دا لفظ دا امین چه دا امین چه معنی دا ابن عطیه قرطبی وی ومعنى امين عند اكثر اهل العلم اكثر علماء وي معنى تدا اللهم استجب لنا لا دعاء قبولك اجب يا ربي امر غلدا يا الله زمن دعاء قبولك صاحب د صحه اللغه يو بلا معنى كړيدا امين معنى كذلك فل يكون دق سي زم وي ما دغ سي شي دا امين دوما معنى دا یو روایت زحاک نقل کړی دی د ابن عباس رضی الله عنه نه شوکانی دا روایت راغسته دی عبد الله ابن عباس وی ما ویل یا رسول الله ما معنا امین امین څه معنا ده وی ما ته ویل معنی دا ده چې رب فعل الله دا کار رانه وکړي دا د قلبی روایت دی ضعیف دی حکیم ترمذی نوادر الاصول کې راوړی دی نور علما هم راوړی دی خو دا روایت صحیح نه دی چاته معنا کړل چې الله تو خیب رجا انا الله زمنګ امیدونو کې موږ نه امید نه کې دا وې د امین معنا ده مقاتل وې د دې معنا څه ده قوت الدعاء و استنزال البرکه امین یا الله دعا می قوی کې او برکت پکې واچې بس دا وې معنا ده چا دا ویلې دي چې امین دا وای دا الله د نومونو نه یو نوم دی خدا خبره غلطه ده ابن قیم دی باندې رد کړی چې د الله نومونو کې د نشته دی بدای الفوائد کې بعض علما وای امین دعا نه ده خو تابع الدعا و خاتمه دا د دعا مهر دی او د دعا څه دی ټاپه ده اختلاف دی کې و چ امین دعا ده او که خاتم دعا ده بعض علما وای دا خاتم دعا ده عطا ویلی و امین دعا ده خاتم دعا نه ده لکه بخاری کې چی دی سادهګان دا عطا په مقصد نه پویږي وای بخاری کې دی چې عطا ویلی چې امین دعا ده هغه څه مقصد باندې ویلی هغه دا چې خاتم نه ده دعا ده پینځم پایدا ده دا امین د دې امت د خصوصیاتو نه دی او کنه دا مخکینو امتونو لم ورکړی شوی یو قول دا دی چې کلمه د امین محمد رسول الله او موسی او هارون له ورکړی شوی وا علیهم السلام نور له مخکې نه دا ورکړی شوی حکیم ترمذی او روایت هم راوړی دی چې درې څیزونه د دې امت له ورکړی شوی دی سلام چل سفونه د جوړول امین ویل الا ما کان می موسی و هارون موسی و هارون له ویدا ور کړی شو دي لیکن دا روایت صحیح دی عبد الرزاق مهدی لیکلی دی په تخریج د ابن کثیر باندې چې ابن خزیمه او ابن عدی دا روایت ضعفا کرا وړی دی بخاری وای دی کې نظر دی ترمذی وای دا منکر روایت دی ابن عدی صحیح کړی دی دویم قول داده امین خصوصیت دلی امت ده حدیث دا عائشه رضی الله عنها کرازی دا یهود تاسی دا بدی غصه دی چه تاسی نا امین در کلی شوی رو دا ایلان دی ور کلی شوی ما حسد تکم یهود علا شین ما حسد تکم علا سلامی و تامین سند سید رجال سقاط دی امام منذری ترغیب کرا وڑه دی شیخ البانی رحمت اللہ هم دا روایت صحیح کړی دی امین کې ډېرې خبرې دي خلکو دې له سره پراوړه چې اوس په تیزي وي او په قلارې وي شپږمه مسله مسله د جهر او د اخفا بالتأمین دا لږه اوږده مسله ده که اوږدې اوږدېږي او که نه اوږدې نو لنډم پاتې کیږي ته به چې لنډه څنګه پاتې کیږي
لنډه داده که چا په پټه ویو که په تیزې ویو مونځ یې صحیح دی. خو که څوک دا غواړي چې یهود غصه کړي نو امین دې په تیز ووایي بس. اولاد داده چې په تیزې ویو جایز داده چې په پټه باندې ویو. بس لنډه خبره ختمه شوه، جنګ جګړې پرې مه کوه. خیر دی علمی تحقیق غواړي، قاعده دا یاده کوي علمی تحقیق دا به په علمی انداز باندې کوي، دیکھ بس زیته به نه کوي. کومه خبره چې د نبی علیه السلام نه ثابتوي اسړی ته به بدعتي او ګناهګار نه به په دې باندې امین. شاه ولی الله صاحب وایي حجة الله البالغة اول جزء او سلنه 50 کې لیکي چې دا اختلاف صرف په اولویت او غیر اولویت کې دی، چې په تیز غوره دی او که په پټه باندې غوره دی. یو مسله منځ کې پاتې شوه چې هغې ته مسله دغه وایي دا فاتحې وایي انشاءالله کمال الله ژوند راکړه ژوندی وم نو کله چې سورۀ اعراف ته ورسېږو ما یې دلته به وي خو وخت کم دی. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون نال تبيو معنی ته وګورئ. بسم الله امدا غواړم په شروع کولو کې په نوم د هغه الله الرحمن چې د عامو مهربانین والا دی، الرحیم د خاصو مهربانین والا دی. الحمد لله ټول صفتونه د الوهیت د ټولو صفت کوونکو نه په ټوله زمانه کې لله خاص الله دی. ولی رب العالمین زکا تربیت کئی د ټول مخلوق، الرحمن زکا عام مهربانه دی، الرحیم زکا خاص مهربانه دی. دا زکا به زکا ویوی چې دا د مخکې دعوې دلیل دی. مالک یوم الدین زکا واکدار او اختیارمند دی د ورځې د جزا. ایاک نعبدو خاص تاله بندگی کوو ربا، بل د هیچا بندگی نه کوو. و ایاک نستعین او خاص تانه مدد غواړو الله، بل د هیچانه مدد نه غواړو. الله وی څنګه مدد دم وکم؟ اهدنا الصراط المستقيم یا الله مضبوط کې مونږ په غلار نی غچ تا ته په در رسی. صراط الذین چې دا لار دا غ خلقو دا نام تعالیهم چې نعمت کړې تا په دی باندې، غیر المغضوب نه دا لار دا غ خلقو چې غضب شوی علیهم په غی، یا غیر المغضوب نه دی دغه خلق چې غضب شوی علیهم په دی، ولا الضالین او نه دی گمراهان. آمين. الله دا دعا زما قبول کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة فاتحة دے درمہ حصہ کے دا سورات مستقیم دا ہدایت سوال شوے ہو چھ دیتے تعلیم المسئلہ ویلے یا ولار دا چپاغی اللہ تا انسان رسی گی دا دے لارے چلور سپتونا دے آیاتونو کی شوی دی. چھ دو سپتونا ثبوتی دی او دو سپتونا سلبی دی. یو ثبوتی صفت دے المستقیم او دویم ثبوتی صفت دے صراط الذین انعمت علیہم او دو صفتونه دی چې هغه سلبی دی، یو غیر المغضوب علیہم چې سلب په غیرو سره غلې دی، او دویم ولا الضالین چه سلب
فلاینا پیاس را غلیده دغلاری او خنیق پی انسان اللہ ترسیگی دویم دے لار کے دنعمت والا خلق دی درم دے لار کے غزبم نشتا او نپی دا غزب والا خلق شتا او سلورم دادے چنک گمراہیشتا دے لار کے او نا دا گمراہ والا خلق دے لار کشتا دے دا سورات اللذین انعمت علیہم دے جملہ کے یو دے جملے دا مخ کے سروت سدے امام بقاعی چداغ کتاب دے نظم الدرر دا بقاعی دو طریقے بانی دا دے جملے ربط اغد مخ کے سا ذکر کرے دے یو طریقہ دادا و امخ کے اللہ ہوئے دے چدانی غلار دا نوسی اولا تائید وکو او تاکید اولا وکو چھ پدینی غلار کی دا اللہ نعمتو ندی او دوی مغا وی ویمخ کی دا لاری سپت ذکر شو نوس پدی لاری بانی تلون کی خلق ذکر کئی چھ غام بیا علیہ السلام دی نو دی نکتے تا اشارہ دا کہ پس سورات مستقیم زی نو اتباع دا رسولان وکا دا پیغمبران تابیداری وکا چا اللہ دا پس سورات مستقیم روان کی ولما طلب اشرف طریق سأل احسن رفیق امام بقاعی وی سورات الذین ترکیبی لحاظ سا الوسی لکلی دی او شربینیم پا تفسیر سراج المنیر کی لکلی دی چه دا ترکیب لحاظ سا دا سورات الذین دا دمخ کے سورات المستقیم نا بدل دی او دیتا بدل کل من الکل وی چھے ابن مالک الفیہ کی داغین تعبیر کی بدل موافق او بدل مطابق سرا دلتا سوال رازی چھے ردے بدل ذکر کولو دلتا سو ضرورت دے بدل کی خوصہ پائدہی دلتا سو پیدا دا تفسیر سراج المنیر وی ویدے کے پائدہ دادا چھ مخ کی ویلے چھ سرات مستقیم نی غلار دا دلتا وی چھ لار خو نی غدا وگورا دغد مسلمانان لار دا بلچہ لار ندا دسی نچھ تا یہ اسی دا روڑ پیدا کی چھ دا سرک سرات مستقیم دے نا طریق المسلمین طریق النعمة طریق اہل الیمان دا دریمہ وجہ علماء تا ذکر کئی چکل انسان ہدایت تا رسی گی ندا پا دو طریقو رسی گی یو دا اللہ پا قانون رسی گی ندا اللہ قانون خوی السراط المستقیم کی ذکر کہ جو قرآن و عبادت دے دویم رجال اللہ دسی چا خلق دی چا غب دی اللہ تا ورسائی
قرآن او حدیث نه چې هدایت اخلي نو ته به استاد ګورې رجال الله چې دي چې تا ته صحیح تفسیر د قرآن او حدیث وکي او تا د تجربې نه ثابته خبره ده چې چا په غیر د استاد نه قرآن شروع کړی دی نو سړی ګمراه کیږي. علما وایي وای من لا شیخ لهو فالشیطان شیخه. د چا چې استاد په قرآن کې نه وي بس شیطان د ده استاد دی. کله به ورته یو خبره راښیي کله بله خبره کله بله خبره. نو مخکې صراط مستقیم و چې هغه د الله کتاب دی د الله بندګي ده د رسول الله علیه السلام اتباع ده. اوس درته وایي استاذان ځان له وګوره. استاذان څوک دي؟ صراط الذين انعمت عليهم ده د نعمتونو والا خلق چې الله پرې نعمت کړی دی چې انبیا دي صدیقین دي شهدا دي صالحین دي. څلورمه خبره دې کدام ده کله چې سړی په یو لارې ځي نه غلار ده نو انسان له دا ضروری دی چې هغه دا تپوس وکړي چې دې لار باندې مخکې څوک تللي دي او که نه دي تللي څنګه شړو باندې ور نه شي. الله نه غلار غواړو اوس نه پوهېږو چې دې نه غلار باندې څوک تللي دي او که نه دي. الله ویل تللي دي صراط الذین انعمت علیهم انبیا دې لار باندې تللي دي لار باندې چې ځې که نه نو ته به مخکې ګورې چې څوک زمانه مخکې دې لار باندې تللي دي. نو که مخکې چېرته خوله تللي نو د غلو په لار به نه ورځي ډمان تللي نو ته به پرې نه ورځې سینه چې ته ډم نه شي. بې دینه خلک تللي د سینه چې ته بې دینه نه شي. لار کې وګوره چې لار د چا ده نو دلته ته اوس د لارې تلونکي خلک ښیي چې دا د نعمتو الله لار ده انبیا دي صدیقین دي شهدا دي صالحین دي. پنځمه نقطه دې کې علما وایي دا ده لار باندې چې ځې ملګری به ځان ته ګورې. اطلب الجار قبل الدار والرفيق قبل الطريق. د یو چا ګاونډ ته چې ورځي اول ګاونډي وګوره. ګاونډي دې څنګه سړی دی ته څنګه ستا چېرته لوخرانو سره ګاونډ راشي مشرکینو سره ګاونډ راشي ته به خوشحاله زه به د الله دین کوم دین کې به دې بې عمل کړي. ښه اطلب الجار قبل الدار د ګاونډ نه مخکې ګاونډي وګوره. والرفيق قبل الطريق او مرګره د لارې نه مخکې وګوره چې تاسو د لار باندې څوک سي. عبد الله ابن مبارک مشهور عالم دی استاد د حدیث هم دی مجاهد هم دی استاد د قران هم دی. رقی ته چې تلو د الله په نړیر شاګردان ته سي تلی ماشاءالله. هلته کور خرڅېده د عبدالله ابن مبارک کور خواته. سړي ویل دا کور خرڅوم. امام صاحبي دا واقعه لیکلې ده. بل سړی ورته راغی وایي زه یې اخلم. ویل په څو یې خرڅې؟ وایي دا په 40,000 درهم خرڅوم 40,000 درهم باندې. نو هغه ورته وایي داسې کور خو دې ټوله علاقه کې په 40,000 درهمه دی او دا 40 پکې څنګه ګرانې وایي ظلم نه دی؟ هغه وایي نه ظلم نه دی ما ته هم پته ده دا 40,000 درهمه د دې کور قیمت دی. څه شو قیمت دی؟ د کور. او دا 40,000 باندې ګاونډ د عبدالله ابن مبارک ته باندې خرڅوم ښه ګاونډي لګورم. اغه بالکل در سوالی ختنه چې د 500,000 درهم هم دی. عبد الله ابن مبارک په شان غونډي چې الله الله در کې به الله شکر ادا کوا
اطلب الجار قبل الدار والرفيق قبل الطريق بس قاعده ده مفيد ذکر کړي نه ډېر مفيد قاعده ده ها لار کې دوه قسمه خلک یې سړی سمرګري بعضي خلک دسي چې هغه خمرګري او بعضي دسي چې خراب مرګري نصرات الذين انعمت عليهم کې وې دا خمرګري دي او غیر المغضوب عليهم کې وې چې خراب نه دي ګره د بدل کې دا فائدې علما ذکر کوي نو ترکیبی لحاظ صدا صراط بدل دے دمخ کیا صراط المستقیم نا فبدل کل بانے چی یا بدل موافق دے یا بدل مطابق دے او دا پینزشپک پیدے دا بدلیتی وی انعامتا لپس دا انعامتا دے انعام نا وستے شوی دے انعام دا نعومت نا دے شینه نعومتنا ابو حیان لیکلی دی البحر المحیط کی نعومت ستوی لین العیش نرم زندگی توی خاو نرم جون تی رول دیت نعومت وی بسائر زوی تمیز کی وی نعمت نعیم نعما النعمت والنعیم والنعما دا دری وارا سیزونا ستا وی لین العیش الخفض والدعا ولین العیش نرم و مزیدار و خجون تا وی نمانا نام تعلیم چه تا خجون ور کڑی دینا بید نعمت جمع چه دا نعمون امرازی انعمون امرازی نعمون و انعمون دا دوڑ جمع رازی استلاح کی نعمت ستوئی امام راغب اصفهانی کتاب دے مفردات والفاظ القرآن دا قرآن دے مفرد و کلمات و شرح کڑی دا اغوی والانعام انعام ستوی ایصال الاحسان الالخیر من العقلاء ایصال الاحسان الالغیر من العقلاء احسان ورکول بل چاہتا دا آغی چانا چغا عقل من دی ایسوال الاحسانی للغیر من العقلاء پیروز آبادی وی وی عرب دسیم وی چا انعما لا پرسی حسبانی نعمتو کو دی سمانا وی دا آغی وقت کی وی کل چا دی اصل خفر اکور کی وی انعم علی فرسی نس خلاصہ دا شو نعمت پیدے ورکولو توی پا طریقی دا احسان بغیر دلالچو دا غرز دا زان دا پارا دیتا نعمت ویرے کی منعیم حقیقی سوک دے اللہ بس اللہ من بانے نعمت کڑے دے داد اللہ احسان دے اللہ سان تس پیدا نہ حاصلے دینا او ندے کدہ اللہ سلالچ و غرص شتا دے بس دا رب العالمین من بانے دا سکڑی دی احسانی کڑے دے ہم دا وجد قرآن کی دا نعمت نسبت اللہ تا پا طریقی دا اضافت یا دا اسناد سر شپکش پیتا سے ذکر شوے دے مجازن بندتم کلدا نسبت کی گی سورہ احزاب و درش کے برائشی از تقولو للذی انعم اللہ علیہ وانعمت علیہ
امسك عليك زوجك واتق الله زيد بن حارثة باركي ور النبي عليه السلام توي وانعمت عليه الله ام في نعمت كره وتام في كره خدا نسبت مجازي دي ها اذ تقول للذي انعم الله عليه وانعمت عليه امسك عليك زوجك تا زيد تويل زيدا دا خصم طلاق وا الله په نعمت کړي چې پیدا کړي دي تام په کړي چې آزاد کړي دي نو حقيقي منعم څوک دی الله مجازن بنده تم کلا د نعمت دغه کیږي د نسبت کیږي یو دویمه فائده دلته ولیکي اقسام د نعمت د قران نه دا خبره معلومیږي چې د رب العالمین نعمتونه غټن دي واړن دي او دومره زیات دي که څوک لیکي نو لیکلی نشي ښه سوره ابراهیم څلور دېرش کې ویلي وو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ کله الله نعمتونه شماري کشمیر کې نشي راوسته سورې نحل تلس کې دی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ نعمتونه د الله دومره ډېر دي چې دا شمار لیکيږي نه البته اجناس د نعمت الهیو د به دوه قسمه دي جنسونه چې دا غټ غټې راوالي یو ته نعمت دنیوي ویلې کیږي او دویم ته نعمت اخروی ویلې کیږي خود دنیوي او د اخروی نعمتونو دا فرق دی چې دنیوي نعمت دا ختميږي او اخروی نعمتونه هغه ځنې کی ختمی گنا دویم داده دنیوی نعمتنا کلا سبب دا عذاب و گرزی چی شکر یا دانش لکه خار سبا والا بانی سوره کهف که چه کم واقعی ذکر دا اللہ کی نعمتنا کلی و شکر یا دانک دا تبایی سبب و گرزی دا اخروی نعمتنا دادا کامیابی سبب دے الله دې زموږ نصیب کړي دنیوي نعمتونه به دوه قسمه دي یو ته نعمت دنیوي وهبي ویلې کیږي نعمت دنیوي وهبي چې دا د بنده کسب لپاره کې دخل نه وي بس الله دې بخیل وي لکه مونږ الله پیدا کړو سترګې راکړې شکل یې راکړه روح جوړې کړو بچیر على راکړه دا وهبی نعمتونه دي یهب لمن یشاء اناسا ویهب لمن یشاء الذکور خلق یې لیونی پیدا کړه ګوره زموږ دماغ یې روغ کړی دي دا نعمت دنیوي وهبی دي